قرآن کریم د ژبې د غلط استعمال یو طریقه دام ذکر کړی ده چې د ژبې ګناهونه په ځانګړي ډول ذکر کړي دي او قرآن کریم د ژبې د حفاظت یو بهترین انداز کې دې خبرې ته توجه ورکړې ده چې د ژبې ګناهونه په ځانګړي ډول سره ذکر کړي دي. په دې بنیاد چې انسان دې ته توجه راوګرځوي او خپل ژبه محفوظ وساتي. قرآن دغه ګناهونه ذکر کړي دي لکه جاسوسي، مسخره، استهزاء او دغه رنګ نور. قرآن کریم کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منهن ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحیم. د ایمان والاو یو بل پسې مسخره مکوئ. نو مسخره یو بل ته سره دا په ژبه باندې کېږي. قرآن دا ګناه مستقله ذکر کړي او به زنانو طرف ته خاصه توجه ورکړې ده چې یو زنانه دی هم بل زنانه پسې مسخره سخریه نه کوي. دې شي دا هم دده نه غوره او به فرمایي چې یو بل باندې بد لقبونه مه لګوئ او به فرمایي چې جاسوسي د یو بل مه کوئ، غیبت مه کوئ او د غیبت مذمت او بدي ذکر کوي. قرآن کریم د ژبې د غلط استعمال یو طریقه دام ذکر کړی ده چې د ژبې ګناهونه په ځانګړي ډول ذکر کړي دي او قرآن کریم د ژبې د حفاظت یو بهترین انداز کې دې خبرې ته توجه ورکړې ده چې د ژبې ګناهونه په ځانګړي ډول سره ذکر کړي دي. په دې بنیاد چې انسان دې ته توجه راوګرځوي او خپل ژبه محفوظ وساتي. قرآن دغه ګناهونه ذکر کړي دي لکه جاسوسي، مسخره، استهزاء او دغه رنګ نور. قرآن کریم کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا